سلامونه ملګرو، ستړي مشئ. جاوید شاه درمان یم. باغوانانو ته راغلی یم دلته کې، او تاسو مخکې کتلی وه یو ویډیو زما چې ما عباس تنها سره کړې وه. ډېر ښه شاعر و، تاسو ته مې در وړاندې کړی. نور تاسو د هغه نه خپل اوس شعرونه اورئ. مطلب اوس یو حد ته رسېدلی دی. د هغه په وساطت باندې هغه راته بیا کال وکړو چې دلته یو بل شاعر دی راشي چې میلاو شو سره. خادم الله واصف یې نوم دی. دلته کې د خښتو په بټۍ کې کار کوي. نو ما سره شئ، راځئ چې ورشو. ته خپل نوم پوره واله، نوم دې څه دی پوره؟ نوم مې خادم الله واصف دی او خادم الله او د واصف. ننګرهار ولایت اوسېدونکی یم. دلته څومره ټایم وشو چې کار کې د بټۍ دلته کې؟ تقریبا 4 کاله زما کېږي چې دلته زه کار کوم. ښه. دلته څه مسلې درته شته؟ هو مسالې شته ده، بس لکه کارونه مونږ باندې څو بیرې بند را بند شو او بس کار دی کوه، قرض مرض هم شته را باندې یم. قرض څومره دی در باندې؟ تقریبا داسې لږ کم و زیات به وي داسې. څومره؟ یا یو لاک. نو دا مطلب چې ته دی سره کار کوې نو دا به دی له ختمې یا دی نه یو خوا بل خوا نه شي تللی، لکه چې دا قرض دې څو نه ورکړی؟ بل خوا نه شي تللی. ما غرض یو کیسه زما غوږو نه تېره شوې وه چې یو سړي باندې د بټۍ والا قرض و، اول ته کې وطن کې د هغې غم شوی نو بیا یې پرېښوده نه وایي. داسې څه کیسه وه چې دا رښتیا و که دروغ و؟ نه، هغه خو نیکانو پورې اړه لري. زموږ نیکان بیا په دې باره کې ډېر خو یو بیره چې کار بند شوی و دلته، زه خپله بل ځای د کار دپاره لاړم، کور مې یوړ نو یو څه ښه دي دوی بیا. ښه. او شعر د څومره وخت نه لیکي؟ شعر تقریبا 8 کاله کېږي چې شعر خپله شروع شوی دی زما شعر. صحیح. او دغه دلته د سره کور والا شته؟ دلته ماشومان هم شته را سره، کور مې راوړی دی دلته. ښه. څو واړه دي؟ 3 مې لورګانې دي او یو مې زوی دی. صحیح ده. موږ ته به شعر وایي؟ ولې نه، شعر د نړۍ کار کوم. هر کله م الله راوله. مننه. ما په لویه لاره غورځولی دی، ما په لویه لاره غورځولی دی، ستا تصویر مې یاره غورځولی دی، او اوس د تور بلبل غږونه نه اورم، اوس د تور بلبل غږونه نه اورم، چا د دنګ چناره غورځولی دی، او ماته مات بنګړی یار رالیږلی و، ماته مات بنګړی یار رالیږلی و، ولې دې ریباره غورځولی دی، او هغه رومال ډېر ډېر ښکلومه، اوس هغه رومال ډېر ډېر ښکلومه، زه تا چې د رخساره غورځولی دی، چې د چا ښایست پورې تړلی ښه دی، د چا ښایست پورې تړلی ښه دی، زما دا سوی زړه دا غلی ښه دی، هغې وړې جینۍ ویله داسې، هغه وړې جینۍ ویله داسې، پلار جانه مه ځه ښار ته کلی ښه دی، او مور مې ویل پام کوه سوال ونه کړي، مور مې ویل پام کوه سوال ونه کړي، دا ستا تڼاکې لاس چاودلی ښه دی، او ښکلي که ډېر شي په دنیا کې ګرانې، ښکلي
که ډیر شي په دنیا کې ګرانې د تا نه کوم یو نازولی ښه دی واصفه مه یارېږه دې دنیا کې د پاک الله ته ځان سپارلی ښه دی وایي د جانان په اننګو کې چې سرخي ده د جانان په اننګو کې چې سرخي ده دا زما د دې مین زړګي هستی ده زه د عشق په لاره پښې بل پښې روان یم زه د عشق په لاره پښې بل پښې روان یم سخت مزل دی دغه لار اغزي ده او دغه تور بورا په څومره ښکلي ګل کې دغه تور بورا په څومره ښکلي ګل کې خوش نصیبه دی د ګل سره یاري ده او زړه مې سوځي د بیلتون په تبخي کې زړه مې سوځي د بیلتون په تبخي کې دا ستا مینه خو لمبه د نغري ده او ستا خو مینه د څو ورځو و جانانه ستا خو مینه د څو ورځو و جانانه د واصف در سره مینه دایمي ده وای توره تیاره د دیوالونو باندې لاس ږدمه توره تیاره د دیوالونو باندې لاس ږدمه د دروازې په زنځیرونو باندې لاس ږدمه خدای دې تا راکړي هره ورځ زه دغه سوال کومه خدای دې تا راکړي هره ورځ زه دغه سوال کومه زم هدیرې ته زیارتونو باندې لاس ږدمه او جنګ نه یم ستړی سولې راشه درته سوال کومه جنګ نه یم ستړی سولې راشه درته سوال کومه په کتابونو قلمونو باندې لاس ږدمه او ستا د بیلتون باران په شړک کنده راوورېده ستا د بیلتون باران په شړک کنده راوورېده زه مې د زړه په پرهرونو باندې لاس ږدمه د غمونو ښه پریماني ده د غمونو ښه پریماني ده او د دردونو خو پوخانه پریماني ده په پردي وطن دې تیر کړل ډېر کلونه په پردي وطن دې تیر کړل ډېر کلونه ستا د هجر خو جانانه پریماني ده او ژوندون خوشحالي زمونږ خواته نه را درومي خوشحالي زمونږ خواته نه را درومي ژوندون ستړی دی ستومانه پریماني ده او لږ زکات پکې وباسه یاره لږ زکات خوږه یاره ستا د حسن خو بېشانه پریماني ده او د واصف زړه د غمونو خزانه ده د واصف زړه د غمونو خزانه ده د واصف په واصف خو د پوخانه پریماني ده کې د خمار دی زه بیمار یم راکړی د ګزار دی زه بیمار یم او کیدای شي که ته راشي زه به مړ وم بس تا ته انتظار دی زه بیمار یم او معذوره ماشوم وویل ژړا کې مړ شوی زما پلار دی زه بیمار یم او ارمان ستا د دیدن دی زما لالیه ژوندون خو په تلوار دی زه بیمار یم او دا خورم چې تندکونه زه په لاره دا چا کړی ازار دی زه بیمار یم او ما په ژوند کې خوشحالي نه ده لیدلې پاروزار دی زه بیمار یم او تاویږي او پرشیږي ما به وخوري ښایست دی لکه مار دی زه بیمار یم او واصفه اوس د یار ته ورتلل ګران شو رقیب لا ناس په لار دی زه بیمار یم په بل وطن ستا پروا نشته راځي کله او ما دا ستا راتلو ته ماشومان په تمه کړي دي او ته یو څه خیرات راکړه د خدای په جات ثواب دی ډېر کور کې مې خپل وږي یتیمان په تمه کړي دي
وای زما او یار ترمنځ مینه اندازه نه لري زمون خبرې یو تر بله څه پرده نه لري او دا ستا غمونه د هر وخت وي ډېر ډاډه را روان دا ستا غمونه د هر وخت وي ډېر ډاډه را روان زما د زړه کور دی کنډر بس دروازه نه لري او زړه بکسه کتاب شکېدلی او قلم یې نشته زړه بکسه کتاب شکېدلی او قلم یې نشته یتیم بچی دی د لیکلو کتابچه نه لري او دلته بېڅوکه خلک ډېر په خاورو خړ پړ پراته دلته بېڅوکه خلک ډېر په خاورو خړ پړ پراته دا بې وطنه دي دا دلته جنازه نه لري زندګۍ مې یو کیسه واوره د زندګۍ مې یو کیسه واوره زما د ستړي ژوند صحنه واوره میاشت د روژې وه خو اختر را روان میاشت د روژې وه خو اختر را روان په مونږه ټولو بختور را روان او تلمه بازار ته سوداګانو پسې تلمه بازار ته سوداګانو پسې د ماشومانو بنګړیګانو پسې د وړو مور چې والګۍ راکړلې د وړو مور چې والګۍ راکړلې ورسره څنګ کې سلګۍ راکړلې لاړ شه په دې باندې کلچې واخله لاړ شه په دې باندې کلچې واخله او لور مې ویل ما ته جامې واخله او لاړم بازار ته په سوچونو کې لاړم بازار ته په سوچونو کوم زه د دې ستړي ژوند فکرونو کوم چې ودرېدم چې کلچې واخلم زما وړې لور ته جامې واخلم چې مې په جیب لاسونه ووهلو زما وجود نه بس روح والوتلو چې مې په جیب لاسونه ووهلو زما وجود نه بس روح والوتلو ګورم په جیب کې مې روپۍ نشته د وړو مور والګۍ نشته ګورم په جیب کې مې روپۍ نشته د وړو مور والګۍ نشته زما په جیب یې څه بلا کړې وه ما نه بازار کې بس چاغلا کړې وه چې کور ته رالم د فکرونو سره ومه په جنګ خپلو غمونو سره او لور مې ویل پلاره کلچې څنګه شوې زما هغه ښکلې جامې څنګه شوې لور مې نږدې کړه د سینې سره لور مې نږدې کړه د سینې سره د خپل ستړي زندګۍ سره او په خوله مې دې سره خندا کوله پټه په زړه کې مې ژړا کوله ګیله مې وشوه د قسمته خلکه اوښکې مې ولوېدې په ځمکه خلکه ګیله مې وشوه د قسمته خلکه اوښکې مې ولوېدې په ځمکه خلکه او لور مې ویل پلاره پوهېږم زه لور مې ویل پلاره پوهېږم زه دا ستا د ستړي ژوند زارېږم زه زمونږ نصیب کې غریبي لیکلې زمونږ قسمت کې نیستي لیکلې او پلاره بنګړي او جامې نه غواړم دا ستا په غېږه کې دمه غواړم چې مې وړې لورو دا ټپه کوله د واسب زړه به سره لمبه کوله پلاره دا ستا غریبي اخلم پلاره دا ستا غریبي اخلم اختر کې نه غواړم بنګړي او لباسونه